دا انګولو د خیل سیمه جنکو سکول چې پر پکال 2000 نکی کار شروع شوی وو لتر دې دمه دغه تعمیراتی کار سرتا نه دی رسیدلی. په دې اړه نور تفصیل ګورو د حسن بنگش په دې رپورت کې. د هنګولو د خیل سیمې د جنکو های سکول چې په 2000 انکی تعمیراتی کار شروع شوی وو خو تر دې د ماستر ته نه دی رسیدلی. مقامی خلک وینا دی چې موږ بار بار سیم ډبلیو افسرانو او مقامی سیاسي مشرانو ته ویناګانې کړې دي خو تر دې د ما په هیڅ عمل نه دی شوی. او دا نیمګړې سکول موږ د پاره یو حساب جوړ شوی دی. افسوس سره موږ دا خبره موږ کوو چې تر اوسه پورې د موږ دا انو کلو د بعد مو سکول چلو نشو. لہذا مو دا پر زور مطالبه ده ډي سي او صاحب نه وزیر تعلیم نه ته سره د دې سره کنسرن دي خلکو هغه خلکو ته مو دا سوال دی ریکوست دی موږ د پاره فورن دی سکول چلی کېدو د پاره انتظاماتو کې زموږ د سکول چلو شي. 2009 نه دیګه کنستراکشن کار شروع وو نو تقریبا دا کمپلیټ وو دی تقریبا 8 سال وشو چې دا ایجوکیشن خپل انډر کې نه خلی. دا د سی ان ډبلیو کوم ټیکادارانو یا نور کسانو غو کار صحیح نه دی شوی د دې وجې هغه خپل چارج کې نه خلی. بلخوا د حسیمه نه منتخب شوی تحصیل کونسلر ملک سمندلی وای چې د بار کلیو د ګاډي ټیکټونه د حریف پولیس نشي برداشت کړي سلاوجې د غسیمه جنکی تعلیم نه محروم شي. د والدینو آریو کور غریب خلکو 2000 روپے خرچا کیږي دا خرچا کوم برداشت کوي شي غوړ تعلیم حاصل کی مغونه غریب سره 2000 زه برداشت کوي نشو ماور کی کور کې ناسي. حکومت ته پکار دی چې دغه نیمګړی سکول د نوټس واخلي چې راتلونکي نسل تعلیم نه محرومه پاتې نشي. دا کلو د خیل مشان د صوبای وزیر تعلیم عطف خان نه د مطالبه کې چې د خیل د جنکو د نیمګړی سکول د نوټس واخلي او سی ان ډبلیو افسرانو او ټیکادار په خلاف دې کاروي وکړي.